ಕಲಾಫೆ ಸಲದ ಯೋಗಿಯ ವಜರ್ ಗದ ಅಟಲ ಫೇ ಸಲದ ಜಿಸಿಬ ಮಖಬೋಡ څنګه چې زمونږ دا لس ورځې سومه ورځې دغه وشو درنه وچلېدله د لومبۍ ورځې نه الحمدلله چې کوم زمونږ سټېټمنټ وم په هغه باندې مونږ قایم او دایمي چې دا سیز به په مذاکراتو باندې حل کېږي دا به په جرګو باندې حل کېږي الحمدلله ثابته شوه د باجوړ ولس هم د سوچ سمجھ نه کار واخیست او د ضلع مهمند چې څومره عوام دي هغوی هم د سوچ سمجھ نه کار واخیستو واک اختیار ورکړلی شو انشاءالله چې ښه فیصله به راځي او زما امید دی چې انشاءالله د دواړو طرفو چې څومره عوام دي دواړو دپاره به قابل کړي موږ چې انشاءالله لاړ شو څومره پارلمنټیریان مشران سبا به موږ د درنې چې څومره ملګري دي هغوی سره به هم خبره کوو د اختر لسمې ورځې پورې چونکې کرونا وایرس دی موږ به هغوی ته دا درخواست کوو چې دا تاسو ختمه کړئ ځکه چې دا کومه وبا رالوتي ده په ټوله دنیا باندې پاکستان هم په خپل لپیټ کې اخیستی دی نو موږ غواړو چې دا زر تر زره ختمه شي چونکې انشاءالله موږ څنګه وویللی چې د جرګې په ذریعه باندې مسله به حل کېږي د خیر سه او څنګه چې دواړو طرفو د دانشمندانه سوچ نه کار واخیستو انشاءالله دغه رنګې به دا مسله حل کېږي بل داره چې درنه چې کومه وه هغه دا ایشو دیزي ته رارسولو څنګه چې جمهوري قومونه کوي همغه رنګ یې وشولو انشاءالله چې امید لرو هغه زموږ چې کوم ملګري دي هغه به موږ کنوینس کړو د خیر سه هغه درنه به هم ختمه شي د خیر سه او دا مسله به هم خدای پاک په خیر سه ختمه جرګنند بخ سرت لغواړي د ظلم او د جبر تیری ختمه ولغواړي د فاتا یو جرګنند بخ سرت لغواړي د ظلم او د جبر تیری ختمه ولغواړي په یو مرکز را ټول دی را ټولي کی قبایل یو کی قبایل